ازداري چې زه په دې وړه خوله هغه الفاظ ما سره نشته، زه ډېره شکریا د صدر اعظم د افغانستان اشرف غنی صاحب ډېره مننه کوم، ډېره مننه کوم، ډېره زیاته د پویان صاحب ډېر ډېر مشکور یم، او د دوی سره څومره چې دا ملاتړ دی دا نور مشران دي زمونږ میاصب دي پباسین صاحب دي دا څومره چې زمونږ مشران دي د دې ټولو زه ډېره مننه کوم، ډېره مننه، زه دومره نه یم لکه چې کوم عزت ماته میلاو شو، او ډېره مننه تاسو ټولو. سلامت شي خیال استاد، الله مو زمونږ د سره مکه موا اگر من